جام په ساقي مین دی ساقي په جام مین دی جام په ساقي مین دی ساقي په جام مین دی مرګ په ژوندون زړه بایلو ژوند په ماښام مین دی مننه زه وای جام په ساقي مین دی ساقي په جام مین دی مرګ په ژوندون زړه بایلو ژوند په ماښام مین دی زه په بربنډ مین یم زه یې جامو ته جاړم زه په بربنډ مین یم زه یې جامو ته جاړم پیر په خلوت مین دی شیخ په احرام مین دی مننه زه په بربنډ مین یم زه یې جامو ته جاړم پیر په خلوت مین دی شیخ په احرام مین دی زه د ادم پرستار تا ترې فرقې جوړې کړې زه د ادم پرستار تا ترې فرقې جوړې کړې لیونی سم مین شو زاهد ناکام مین دی مننه زه د ادم پرستار تا ترې فرقې جوړې کړې لیونی سم مین شو زاهد ناکام مین دی یو د جنت خواهشمند بل د الله د دربار بل د الله د دربار دا یو د زړه عاشق دی دا بل بدنام مین دی مننه یو د جنت خواهشمند بل د الله د دربار دا یو د زړه عاشق دی دا بل بدنام مین دی احساس په کور د جانان جذبې په لار د مینې आवाज په ساز مین شو نظر په بام مین دی مننه احساس په کور د جانان جذبې په لار د مینې आवाज په ساز مین شو نظر په بام مین دی مزه د شیخ په لاره چرته بېلارې بشي چرته بېلارې بشي هغه ته عشق نه ورځي برای نام مین دی مزه مننه مزه د شیخ په لاره چرته بېلارې بشي هغه ته عشق نه ورځي برای نام مین دی بلبل سندرې وایي د الله ذکر کوي یا پیغمبره دا خو ستا په پیغام مین دی مننه د لاس روټۍ مې تروړي وایي دوه نشئ خوړی د لاس روټۍ مې تروړي وایي دوه نشئ خوړی افرین ډېر ښه سرکار ډېر په خپل کام مین دی مننه د مدینې نظام دی ګناهګارېږم پې د امریکې کافرم په دې نظام مین دی مننه د وطن خاورې سره مینه د هیڅ چا نشته یو پرې غریب قتلیږي بل پرې غلام مین دی مننه شباب انسان ته جاړي مسلمانی نه مني شباب انسان ته جاړي مسلمانی نه مني منظر خو ځکه زما په هر کلام مین دی ډالۍ دی تاسو ته مننه السلام علیکم مینهوالو زه یم عزت افریدی او پاڼه ده د اسمان ستوري په دې تمه په دې هیله چې روغ جوړ او د ژوند په خوند کې به وئ کوړه ناخوا سیمې ته راغلي یو چېرته چې شباب صاحب ژوند کوي خواله یې راغلي یو غوښتل مې چې څه کلامونه یې ساتي ریکارډ کړم نو مینهوالو ډېر ښکلی کلام لیکي نو وخت مو ډېر نه اخلم راځئ چې په پروګرام کې ورته هرکلی ووایو نو په پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي درته وایو ډېره زیاته مننه تاسو ته هم هرکلی وایم هرکله راشئ او الله مې دا ستونزې الله مو دا تکلیفونه قبول کا او ډېره زیاته مننه خوشحاله و آباد اوسئ ډېره مننه مینهوالو کتونکو د شباب صاحب نه به کلامونه هم اورو او داسې لږې پوښتنه به ترې هم کوو نو د ټول ناول خو د موږ د پاڼې د مینهوالو سره سلنډه غوندې پېژندګلو ما خپل نوم غفور دی او کلامي نوم مې شباب دی نو د جمال پښتو ادبي جرګې سره تړلی یم هغې نه زده کړې کوم هلته کینم پاسېږم د امام منظر صاحب شاګرد یم هغه مې استاد دی ډېره مننه مینهوالو سره په شروع کې کلام شریک کړه د غزل نه مخکې به دوه درې شعرونه ویم ما تا کې خدای ولیدو تا په ځان کې څه ولیدل ما تا کې خدای ولیدو تا په ځان کې څه ولیدل خوب مې لیدونو ستا باڼه مې په مانځه ولیدل مننه ما تا کې خدای ولیدو تا په ځان کې څه ولیدل خوب مې لیدونو ستا باڼه مې په مانځه ولیدل ما په جامو کې ویني ځان ورته بربند نه ښکاري ما په جامو کې ویني ځان ورته بربند نه ښکاري ما په دې ښار کې عجیبه شانتې ړانده ولیدل ډېره مننه ما په جامو کې ویني ځان ورته بربند نه ښکاري ما په دې ښار کې عجیبه شانتې ړانده ولیدل
مننه. تا خو پنجاب ورته په دې دنیا جنت جوړ کړی، تا خو پنجاب ورته په دې دنیا جنت جوړ کړی. ما په سرو وینو کې ټول عمر پښتانه ولیدل. ډېره مننه. کلام دی وایي زما د حد او انتظار جنگ دی، د بېوسۍ او د اختیار جنگ دی. مونږ جنګوي خپله ډالرې ګټي، بس د نولې او د خامار جنگ دی. مننه. مونږ جنګوي خپله ډالرې ګټي، بس د نولې او د خامار جنگ دی. زما توبې خپلې جامې وباسي، دا د ګناه او ګناهګار جنگ دی. مننه. مننه. زما توبې خپلې جامې وباسي، دا د ګناه او ګناهګار جنگ دی. زما بچی به خپل جنگ خپله ګټي، بس د کردار که د اعتبار جنگ دی. زما بچی به خپل جنگ خپله ګټي، که د کردار که د اعتبار جنگ دی. دنیا سپوږمۍ کې ځان ته ځای جوړوي، د پښتنو په کنډه تار جنگ دی. مننه. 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 دنیا سپوږمۍ کې ځان ته ځای جوړوي، د پښتنو په کنډه تار جنگ دی. زما وطن د سرو لالونو گنج دی، ځکه پرې خپلم د سرکار جنگ دی. مننه. زما وطن د سرو لالونو گنج دی، ځکه پرې خپلم د سرکار جنگ دی. باڼه نیزې شي سترګې وجنګوي، باڼه نیزې شي سترګې وجنګوي، کلی کې څومره مزیدار جنگ دی. مننه. بیا یې ووایه. مننه. باڼه نیزې شي سترګې وجنګوي، کلی کې څومره مزیدار جنگ دی. لا ترې بادونه د سپرلي مه غواړه، لا د مرغۍ او د چنار جنگ دی. مننه. مننه. لا ترې بادونه د سپرلي مه غواړه، لا د مرغۍ او د چنار جنگ دی. د وخت وایم چې منصور به ګټي، یو د مولا او بل د دار جنگ دی. مننه. د وخت وایم چې منصور به ګټي، یو د مولا او بل د دار جنگ دی. او شباب رباب کنه شباب، شباب رباب کنه رباب او شباب، شباب رباب کنه رباب او شباب، لا د سندرو په هر تار جنگ دی. ډېر خوندور، ډېر الله کاله مینهوالو کتونکو تاسو واورېدو، ځکه چې کلام کې خو به زور وي. د امام منظر صاحب شاګرد دی، نو تاسو د کتاب په اړه څه خیال دی ملګرو سره شریک کړو؟ کتاب ته خو مې دومره زر اراده نشته، چونکې د استادانو سره مې په هغې باندې خبرې هم شوي دي. دومره زر مې اراده شته نه، لږ پختګي دي په شعرونو کې. زه یم چې نور هم راشي، هغه که په نظم کې وي که هغه په غزل کې وي، نو انشاءالله د استادانو مشوره سره به وخت سره به کس چې څه فیصله کوي هغوی. ډېره مننه ملګرو. مونږ خو غوښتل چې مرکه سره لویه کړو، خو څه د وخت تنازع ده، څه داسې نور هم د ملګري سم کار مروي وي. نو زه چې مینهوالو سره په خیر کې څه پیغام شریک کړه؟ پیغام د دې نه مخکې څو مرکې مخکې شوې وې، منظر صاحب سره به زه ناست وم، هغه نه به چا پوښتنه وکړه چې یاره اخر کې به پیغام څه شی ورکوي. یاره د خلکو چې دومره پیغامونه مخکې ورکړي دي، چا پې عمل کړی دی، چا عملي کړي دي. نو زه دا وایم چې د هر شاعر هر شعر، خو هر شاعر نه، یو ورځ مې نیوز کې کتل وی په خیبر پښتونخوا کې د بېروزګارۍ د لاسه هر پنځم سړی شاعر دی. نو هغه شاعران نه زه یم چې دا کم لږ غونته کې په معیارو چې کوم پوره شاعران دي، د هغوی هر یو شعر هر غزل چې کوم دی هغه پیغام دی او سبق دی، پکار دی چې خلک سبق نه واخلي. ګرو مینهوالو کتونکو ډېر ښکلی پیغام و. اکثر پیغامونه موږ د شاعرانو ملګریو نه ارو، خو دا موږ تاسو له عملي کېدل پکار دي. نو موږ خبره هم وکړه، نو موږ به خپله مرکه د دغه ملګري په آخري غزل باندې راغونډوو. نو تاسو ډېره مننه کوم. نو ملګرو سره آخري پیغام کلام شریک. دا راته ظلم ښکاري اوس چې خلک سپي وتړي، دا راته ظلم ښکاري اوس چې خلک سپي وتړي، په کار خدا ده چې د سپو په ځای سړي وتړي. دا راته ظلم ښکاري اوس چې خلک سپي وتړي، په کار خدا ده چې د سپو په ځای سړي وتړي. د دې ملا سره د خپل جماعت حساب دی وشي، د کلي شیخ ته په د خپل شته شیخي وتړي. مننه. د دې ملا سره د خپل جماعت حساب دی وشي، د کلي شیخ ته په د خپل شته شیخي وتړي. بیا به هیڅ چرې د چا حسن ته لوګی نه کړي ځان، د زلف سوري ته یو ورځ د سپېلني وتړي. مننه. او بیا به هیڅ چرې د چا حسن ته لوګی نه کړي ځان، د زلف سوري ته یو ورځ د سپېلني وتړي. چې د مومند او د میوند ملاله ګورم وایم، زمونږ پیغلو ته پکار ده چې پټکي وتړي.
مننه وای چې د مومند او د میوند ملاله ګورم وایم زمونږ پیغلو ته پکار ده چې پټکي وتړي او د دې دوزخ په اور چې اوس وزم نو ښه به شمه د دې دوزخ په اور چې اوس وزم نو ښه به شمه ما دې د خپلو اننګو تاو ته صحیح وتړي سر صاحب وای بیا دې د خپل حسن یو نوی کرامت وښایي بیا دې د وخت یو څو خود سره لیوني وتړي کرا بهر شول ترې دا خار به په لمبو کې ویني د وطن مور دې په سینه کې اسویلي وتړي منه کرا بهر شول ترې دا خار به په لمبو کې ویني د وطن مور دې په سینه کې اسویلي وتړي شباب زکه د وطن په ناموس مړ نشمه زما د قبر په جنډو دې بیا بنګړي وتړي مننه شباب زه که د وطن په ناموس مړ نشمه زما د قبر په جنډو دې بیا بنګړي وتړي ډېره زیاته مننه